میخواییم در رابطه با بخش فرهنگی و جامعه فرهنگی صحبت کنیم. یک مهمان ویژه داریم، مولوی صاحب احمد الله وثیق، معاون کمیسیون فرهنگی تحریک اسلامی طالبان که با ما هستند، آمدند به برنامه بامداد خوش و بیشتر همراهشون صحبت خواهیم کرد. بسیارت خوش آمدید. دیر تشکر. استخدام جانم. سلامت باشین. وثیق صاحب، اگر در رابطه با کمیسیون فرهنگی صحبت کنید، این کمیسیون در چه بخش‌هایی فعالیت میکنه و هدف از ایجاد این کمیسیون چه بوده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تر هر څه مخکې د طلوع تلویزیون ټولو کارکونکو ته او لیدونکو ته او د ټولو شاریانو ته او هیوادوالو ته سلامونه او احترامات تقدیموم، او خدای دې وکړي چې د کابل شاریانو او د افغانستان ټولو هیوادوالو د نن سهار ښه په خیر پیل کړی وي او په امن او سوکالۍ کې پیل کړی وي او د ژوند چارې عادي روانې وي. فرهنګي کمیسیون د افغانستان د اسلامي امارت په تشکیل کې یو مهم ارګان ده چې د افغانستان د اسلامي امارت او د ټول افغانستان د ولس ترجمانی کوي، د هغوی د مظلومیت آواز منعکسوي، تر هیوادوالو او تر نړۍ پورې رسوي. فرهنګي کمیسیون په خپل تشکیل کې مختلفې څانګې لري چې په هغو کې په سر کې د فرهنګي کمیسیون ریاست ته چې ذبیح الله مجاهد صاحب د دې کمیسیون مشر ده او مرستیالان لري، او د دې تر څنګ ذبیح الله مجاهد صاحب د اسلامي امارت ویاند هم ده چې د ټول امارت ویندوی کوي، او د همدغسې دوهم ویاند قاری محمد یوسف احمدی دا هم د اسلامي امارت ویاند ده چې اوس الحمدلله اوس خدا د جنگ پای ته رسیدلی ده. مخکې تر هغه به دوی د ولایتونو څخه پوځي رپورټونه راټولول او بیا به خپلو خبري او نشراتي څانګو ته ورکول. اوس له دې وروسته به د دوی مسؤلیت په کاري مسؤلیت به بدلیږي، دوی به په نورو برخو کې د اسلامي امارت نمایندګي کوي. د دې تر څنګ موږ په اوس الحمدلله دا په ټول افغانستان کې ټولې راډیوګانې د ملي تلویزیون او ملي راډیو تر څنګ په ولایتو کې راډیوګانې ټولې د فرهنګي کمیسیون تر واک او سلطې لاندې دي او عادي نشرات روان دي، نشرات کوي. او همدغسې موږ د شپږ مجلې لرو چې شهامت مجله ده، څرک مجله ده او شریعت مجله ده. مجله که شما گفتید مربوط کمیسیون فرهنگی میشه؟ بله، دا د فرهنګي کمیسیون مربوط دي او په یو وخت کې چاپیږي. میاشتنۍ مجلې دي، مختلفې مجلې دي، مثلا په دې کې حقیقت مجله ده، مکمله په دري ژبه باندې خپریږي، او همدغسې الصمود په نامه مجله ده چې عربي نشرات لري، او نورې بیا دواړه نشرات کوي لکه شهامت ته او څرک ته. مورچل مجله ده چې دا د اسلامي امارت له کله چې د اشغالګرو په ضد باندې جهاد پیل سوی د لغه مقاومت څخه تر اوسه پورې دغه مجلو په کار پیل کړی ده، او دغه کوم پوځي پیښې دي، رویدادونه چې دي، دا ټول د خپل ځان سره ثبت کړي دي. د دې تر څنګ مختلفې څانګې دي چې د ویبسایټ لرو، د علیماره ویبسایټ ته لس ویبپاڼې لرو موږ په پنځو ژبو باندې، پښتو، دری، عربي، انګریزي، اردو. هممهاله هر ورځ څلوروي ساعته نشرات لري د علیماره ویبپاڼې په نامه باندې. همدغسې بوختوونکې ویبپاڼې دي، مثلا د ویډیوګانو برخه ده، د ترانو برخه ده، او اسلام ویبپاڼه ده چې په دې کې ډېر مهم مسایل وړاندې کېږي. همدغسې د مجلو برخه ده، مختلفې څانګې دي چې دا پرمخ باندې ځي. او همدغسې فرهنګي کمیسیون مختلف مجالس جوړوي د ټولنې او د ذهنونو د ذهنسازۍ دپاره مختلفې غونډې جوړوي او مجالس لري. یعنی شما میخواین یک پل ارتباطي باشین بین مردم و حکومتی که قرار هست چکش بگیره؟ بله، همدغسې ده. فرهنګي کمیسیون همدغه رول ادا کوي، او لکه مخکې چې ما وویل تر ټولو عمده کار خو دا ده چې د خپل ولس نمایندګي کوي او د هغوی آواز منعکسوي، تر خلکو یې رسوي، او په ذهن سازۍ کې د فرهنګي کارونو کې. د دې تر څنګ موږ موزیم سي ده، او هغه اثار عتیقه سي دي او قدیمه اثار سي دي، د دغو ساتنه کوو چې دا د افغانستان هویت ته، افغانستان په دې باندې پیژندل کېږي چې افغانستان څومره تاریخي قدامت لري. د دغو
ساتنه کو او د دې لپاره کسان ګمارل سوي دي په ټولو ولایتونو کې. او اوس هم پلان دا ده چې له سره د ټولو تاریخي ځایونو بررسي وکړو چې کوم تاریخي ځایونه له نړېدلو سره مخ دي یا هغوی ته څه زیان رسېږي د هغو مخنیوی وکړو، ځکه دا د افغانستان تاریخ ده او د افغانستان هویت. بسیار خوب، از همکاران خواهش میکنم اگر بتارن وقت بیشتری بگیرن که فکر میکنم صحبت های ما مدت زمان بیشتری را در بر خواهد گرفت. در رابطه با جایگاه آزادی بیان و آزادی رسانه ها چه نظری دارید؟ بله، لکه د افغانستان د اسلامی امارت د ویاند محترم ذبیح الله مجاهد صاحب له لوري څخه بار بار د په دې باره کې هر څه ویل سوي دي. د اسلامي امارت موقف او دریز دا ده د بیان ازادۍ ته موږ ژمن یو، د بیان په ازادۍ باندې موږ باور لرو، خو هغه د بیان ازادۍ چې هغه د اسلامي اصولو د اساساتو د افغاني ارزښتونو د سره برابر وي. یعنی مثلا هغه د بیان ازادۍ موږ نه غواړو چې په تیرو شلو کلونو کې د اسلامي شعائرو ته سپکاوی وسو، مقدساتو ته سپکاوی وسو، د خلکو شخصي حریمونو ته خلک داخل سول، د بیان د ازادۍ په نامه باندې توهین وسو، حتی حرمت وسو. دا د بیان ازادۍ نه ده. د بیان ازادۍ دا ده چې یو هر رسنۍ چې وي هغه یو سالم انتقاد ولري، یو نقد ولري د ټولنې د اصلاح دپاره. مثلا حکمرانان دي یا مثلا حاکمان دي، هغه خپلو نیمګړتیاو ته متوجه کړي. دا د بیان ازادۍ ده. او د بیان ازادۍ له نن څخه نه ده پیل سوې. دا د بیان ازادۍ له صدر اسلام څخه، یعنی کله چې د اسلام خلیفګانو، څلور خلیفګانو په وخت کې د هغوی په وړاندې به خلک ولاړېدل، یو سالم نقد به کاوه د وخت پر خلیفه باندې، د وخت پر امیر باندې به نقد وکړي چې ستاسې دغه کار مثلا نیمګړی دی یا په دې کې دا مشکلات شته. یعنی شما با نقد موافق هستید و مشکل ندارید؟ بله، او بالکل. ما در توس په صدر اسلام کې د اسلام پر خلیفګانو باندې هم نقد سوی ده، خو هغه نقد چې هغه د ټولنې د اصلاح دپاره وي، د خلکو د اصلاح دپاره وي. نو موږ هم په د بیان په ازادۍ باندې باور لرو. موږ په دې خوشحاله کیږو که یو څوک، یو رسنۍ راسي، یو خبریال راسي او زموږ په نیمګړتیاو باندې نقد وکړي، مثلا د ښاروالۍ پر کارونو باندې نقد وکړي، یا مثلا د برق پر ریاست باندې نقد وکړي، یا خپله پر موږ پر مسؤلینو باندې یو نقد وکړي، او هغه د دې دپاره وي سي هغه سالم نقد وي سي موږ هغه خپلو مشکلاتو ته، خپلو ستونزو ته متوجه سو. خو بیان ازادۍ لکه څنګه چې پخوا تعریف سوي هغه نه، چې مثلا ته کولای سي د یو چا شخصي حریم ته ننوځې، د هغه بې حرمتي وکړي، هغه سپکې، یا مثلا اسلامي شعائرو سپکاوی وکړي. دا د بیان ازادۍ نه، چې د خپلو اصولو مطابق مثلا خپل اسلامي ارزښتونه او افغاني ارزښتونه او هغه څه چې د افغاني کلتور سره برابر وي هغو ته زیان ونه رسي، د هغو رعایت وسي، دغه د بیان ازادۍ ته موږ ژمن یو. بسیار خوب، در رابطه با نحوه پوشش مردان آیا کدام پلان خاصی روی دست دارین؟ مثلا این نحوه پوشش ما به نظر شما آیا مشکل داره؟ به نظر ما، از ما به نظر بندید مجھ هیچ مشکل نلرو، زکر چی اصلا هغه فکر په کار ده، هغه ذهنیت په کار ده چې هغه مهم ده. لباس ښه خبره دا ده چې دغه سی لباس جوړ سي چې هغه د شریعت مطابق وي، مثلا هغه ته دا هغه ستر عورت سي چې هغه دغه پټ وي، هغه ته مشکل نه وي سوی. نور لباس سره اسلامي امارت او دغه چارواکي هیڅ مشکل نه لري، او نه تر اوسه پورې په دې لباس باندې څوک تهدید سوي دي او نه څوک ورته متوجه سوي دي. ټول خلک کولای سي کوم لباس چې په کوم ښار کې رواج وي او عادت وي هلته کولای سي. مثلا زموږ په اطرافي سیمو کې زموږ رواج داسې، موږ صدري اچو، دغسې جامې جوړو او لنګوټه تړو چې دا سنت عمل هم ده، خو دا ضروري نه ده چې خامخا به ټول خلک لنګوټه تړي، ټول خلک به صدري اچي، ټول خلک به داسې کالي جوړوي. له دې لباس او د پوشش سره هیڅ مشکل نشته. البته مثلا د زنانو دپاره یا د مردانه کاغذ دغسې لباس جوړ کړي چې په هغه کې هغه د ده شخصیت سپک ښکاره سي. مثلا لکه موږ تاسې په ښارونو کې وینو ځینې خلک دغسې سرونه جوړوي یا داسې خپل ځان برابروي چې هغه له ښځو سره مشابه کېږي، له زنانو سره مشابه کېږي. له دې څخه باید موږ ځان راوګرځو. نور دروند او سنګین لباس است هر چه دپاره شده سیوی. برای حفظ کادرهای مسلکی و نخبه ها چه برنامه‌ای را دارید؟ افغانستان لتیرو څلویښتو کلونو راهیسې جګړې ځپلی ده او سخت دردیدلی ده، او موږ تاسې له هرې نګاه څخه نیمګړتیاوې لرو. کدرونه هم په کار دي، شخصیتونه هم په کار دي. افغانستان بیا جوړېدلو ته ضرورت لري په هره برخه کې. نو موږ کوشش هم دا ده چې له افغانستان څخه
دغه کوم شخصیتونه سیدی کوم کادرونه سیدی یا استعدادونه دی دا باید ټول جلب سی هغه باید تشویق سی په افغانستان کې پاتې سی موږ په دې هیڅ نه خوشاله کیږو چې یو شخصیت که په هر برخه کې وي که ډاکټر وي که انجینر وي که خبریال وي که یو استعداد ولري د دې خلکو په افغانستان کې پاتې کېدل او هغوی تقدیرول هغوی ته تقدیر ورکول دا اسلامي امارت په غټو مقصدونو کې دي دې بخش ته به ډېره پوره توجه کوي د استعداد خلک به پیدا کوي هغه به تشویقي کارونو ته نو دا ویلی سم چې زموږ اولنۍ کوشش به دا وي چې په کارونو کې د استعداد څښتنان راسي هغه کسان راسي چې هغه د کار اهل وي اهلیت ولري که مثلا د انجینرۍ په برخه کې موږ باید هغه کس چې هغه ورزیدی په انجینرۍ کې هغه باید جلب کړو په هغه اداره کې او کس مثلا د صحت په برخه کې د ډاکټر ته ضرورت ده د اقتصاد په برخه کې د هغه اقتصاد پوه ته ضرورت ده په مجموع کې دا وایم چې اسلامي امارت هغه شخصیتونه چې هغه استعدادونه دي او لوړ استعداد لري او خواریک شلی ده دې ته ډېر احترام لري او د قدر په سترګه ورته ګوري او اولنۍ کوشش به همدا وي چې دغه خلک په هیواد کې پاتې سي او دا پر کار باندې ولویشي. بسیار خوب بسیار خوب. در رابطه با همکاران رسانه‌ای و خبرنگاران کمیسیون فرهنگی چه نظری داره مشخص برای امنیت و مسئولیت خبرنگاران؟ لکه مخکې چې مو وویل د بیان ازادۍ ته موږ ژمن یو او طبیعي خبره ده چې خبرنګاران د بیان له ازادۍ څخه استفاده کوي موږ بیا هم وایو په قاطعیت سره وایو چې موږ د ازادو خبریالانو او د رسنیو سره تر شا ولاړ یو د هغو کلک حمایت کوو او هغوی ته که هر مشکل پیښیږي موږ د هغو مشکلاتو ته رسیدګي کوو ځکه سي ازادي د بیان سي د هغو ته موږ ضرورت لرو دا یو قوه ده سي اوس په ټوله دنیا کې په یو حکومت کې دا یو مهمه قوه ده چې له دې څخه استفاده کیږي د خلکو ذهن سازۍ له دې لارې څخه کیږي خبریالانو ته لیکوالانو ته د رسنیو چلوونکو ته دغو ټولو ته موږ اطمینان ورکوو چې دوی په ډېر اطمینان سره بې له خوفه بې له ویرې بې له ډاره د خپلو کارونو ته ادامه ورکړي موږ د دوی تر شا ولاړ یو که هر وخت دوی ته کوم مشکل جوړیږي موږ به رسیدګي ورته کوو تاسې معلومات لري تېره ورځ یوه درې اړخیزه کمیټه جوړه سوله چې په دې کمیټه کې به د فرهنګي کمیسیون له لورې څخه یو غړی په دې کمیټه کې وي او یو کس به د ازادو خبریالانو د اتحادیې له لورې څخه وي او دریم کس به د امنیتي ارګانونو د امنیه قمندانۍ لخوا څخه به په دې کمیټه کې یو کس وي دا درې اړخیزه کمیټه به په دې باندې کار کوي که چیرته خبرنګارانو ته د رسنیو چلوونکو ته هر چیرته کوم له یو حادثې سره دوی مخامخ کیږي دغه درې ارګانه به دستي اقدام کوي د هغوی مشکل ته به ځان رسي او دا ستونزه به حل کوي نو خلاصه ویلی سم چې د رسنیو چلوونکي او ټول مسؤلین دي او خبرنګاران او دا ټول په ډېر ډاډه سره خپل کار ته دوام ورکوي انشاءالله دیتا به هیچ خطر نیمی تشکر همچنان با شما هستیم بینندگان عزیز خبرها را ببینید خبرهای ساعت 9 برمیگردیم با وثیق صاحب هستیم و ادامه گفتگو بامداد خوش خوش آمدید شما بیننده برنامه بامداد خوش هستید همچنان با مولای صاحب احمدالله وثیق معاون کمیسیون فرهنگی تحریک اسلامی طالبان هستیم و ادامه گفتگو نظر شما در مورد ورزش چه است؟ آیا رشته های مانند کرکت، فوتبال و تکواندو همچنان میتونن فعالیت داشته باشند و در مسابقات بین المللی حاضر باشند؟ بله صحت در هر چه روغ سرت ساتل و روغ صحت ساتل دا د هر انسان فرض ده چې هغه باید خپل صحت وساتي او خپل ځان روغ وساتي تر څو دغه روغ صحت او روغ ځان د دې د پاره سي چې د الله تعالی بندګي مونږ تاسې وکولای سو په ښه طریقه سره وکولای سو او همدغسې د ژوند چارې ښې وساتلی سو د خپل ځان د روزي پیدا کولو د پاره روغ صحت مهم ده سي یو انسان چې روغ وي جوړ وي هغه بیا ښه کولای سي هم د الله تعالی عبادت وکړي په ښه طریقه سره او هم د خپل ځان د پاره یو روزي پیدا کړي دا په روغ صحت باندې کیږي نو د روغ صحت لپاره ورزش مهم ده باید ورزش هر څوک کې تر څو روغ صحت ولري نو هغه ورزشي لوبې چې دي له هغو سره موږ هیڅ مخالفت نه لرو بلکې هغوی ته په اهمیت باندې قائل یو او باید ووایم چې د افغانستان د اسلامي امارت په تیره دوره کې چې کله اسلامي امارت دلته حاکم و شل کاله وړاندې
په هغه وخت کې هم ورزشي لوبې وې او د دې ورزشي لوبو دپاره د اولمپیک خپل ریاست و مستقل رئیس درلودی او نورې څانګې درلودی. په هغه وخت کې فوټبال موجود و، کرکټ موجود و، دغسې نورې لوبې په هغه وخت کې هم وې. اسلامي امارت اوس هم په هغه موقف باندې ده، ورزش ته به اجازه ورکوي او په اهمیت باندې ورته قائل ده. دلته که هر هغه لوبې چې هغه یو اسلامي ارزښتونه پکښې په نظر کې ونیول شي، مثلا د لوبې په وخت باندې دغسې لباس چې د لوبغاړو دغه مثلا پارت ښکاره نه وي، کوم تر کومه ځایه پورې چې ساتر ده، هغه لباس یې په تن باندې وي، اسلامي لباس په تن باندې وي، مشکل ونه لري. موږ هیڅ مخالفت نه ورسره لرو، بلکې دا یو ضروري بولو، ځکه چې د صحت مهم ده. نو دغه کومې لوبې چې ټولې هم دي، دا به انشاءالله په آینده کې هم دوام ولري. بله، و در مسابقات خارجي و بین المللي با نمایندگی از افغانستان مثلا رشته های کرکت و فوتبال میتونن حاضر باشن؟ طبیعي خبره ده که چیرې موږ د اولمپیک ریاست ولرو او دلته لوبې روانې وي، تمرینونه وي، د فوټبال او د ځینې نورې ټولې لوبې وي، نو طبیعي خبره ده چې دا به تمرینونه په مابینځ کې راځي، مسابقې په مابینځ کې راځي. خو زه اوس د وخت تر وخت مخکې ده زه دا خبره کوم، ځکه چې زموږ اړوند هم نه کېږي، د دې دپاره خپل مستقل ریاست ته خپل کسان دي، هغه به له دې وروسته په دې باندې غور کوي چې دوی له نړیوالو مسابقو کې په کومو اصولو په کومو شرایطو باندې خپل لوبغاړي هلته لېږي، له هغو سره به بیا لوبې کوي. دا بعدي خبره ده، ولې زما په نظر باندې چې په دې کې به هیڅ مشکل نه وي، او ځکه دا مهمه ده چې زموږ لوبغاړي چې هغه وځلیږي، په دنیا کې وځلیږي، خپل هیواد کې وځلیږي، او په د ورزش په برخه کې دوی ښې لاسته راوړنې ولري. تشکر. رئیس جدید کرکت بورد هم مشخص شد، در رابطه با فوتبال هم در روزهای بعدی انشاءالله صحبت میکنیم. برای آوردن روحیه امید در جامعه کمیسیون فرهنگی چه برنامه هایی دارد؟ حال مثلا شما شرایط میدان هوایی را میبینید و نظرتان در رابطه با شرایطی که در میدان هوایی هست برای خروج از کابل هم میتونید بیان کنید؟ زموش کوشش داده چه حقا زمکنی حقایق سیدی کم چې شمدید سي ده، یا د سترګو کوم لیدلی حالت سي ده، دا باید تر خلکو پورې ورسو. یا مثلا څه واقعیتونه دي، د خلکو ذهن سازي ده، دا باید په احسنه طریقه په ښه طریقه سره موږ وکړو، کوشش وکړو. هغه ځینې کړۍ مغرضې کړۍ د دې کوشش کوي چې د اسلامي امارت او د افغانستان د خلکو د دغو څهره بده معرفي کې ده باندې د دغه مخنیوی موږ وکړو، او جامعې ته یو ښه نمونه وړاندې کړو، او د خلکو ذهن سازي دې ته وکړو چې د بچان تعلیم ته وادار کړو، چې هغه د هغو ذهن سازي وسي چې تعلیم څومره مهم ده پر ښځه او نر باندې فرض ده. همدغسې مثلا د خپلو د اصلاحي برنامې جوړې کړو د خلکو د جوړ د ذهن سازي لپاره، مثلا له دغسې پروګرامونو څخه، له پاحشي څخه، له عریانۍ څخه، او له پردي کلتور څخه، له دغو ټولو څخه موږ خلک راوګرځوو. په افغانستان باندې چې کله امریکایي اشغالګرو ځواکونو پر افغانستان باندې حمله وکړه، پر افغانستان باندې یوازې نظامي یرغل ونه سو، دلته کلتوري یرغل هم و، فرهنګي یرغل هم وسو. زموږ تاسې خلک یې له خپلو شعائرو څخه پردي کړل، له خپلو ارزښتونو څخه یې پردي کړل، او جهاد و اسلام و ژیره لنګوټه او دغسې نور دغه ټول خلکو ته دغسې بد معرفي کړو چې دا د تروریستانو یو علامې دي، دا د وحشت اچوونکو علامې دي. نو موږ اوس کوشش د دې کوو، لکه مخکې مو هم کوشش کړی ده، چې دغسې ذهن سازي وکړو چې د دغه اشغال د چې فرهنګي یرغل یې پر موږ باندې کړی، د دغه دفاع وکړو. د دې دپاره مختلفې برنامې جوړې کړو، کتابونه ولیکو، او د راډیو د ټلویزیون له لارې څخه خلکو ته دا فکر ورکړو چې کوم څه چې په دې تېرو شلو کلونو که تاسو ته تبلیغات شوي و، دا هیڅ حقیقت نه لري. موږ مسلمانان یو، دا خاوره د مسلمانانو ده، په اسلامي شعائرو ته درناوی لرو، احترام لرو، جهاد او نور د اسلام ارکان سي دي، دا زموږ د عقیدې یوه برخه ده. نو پر دې باندې به موږ کار کوو، او د دې تر څنګ مثلا اوس دستي میدان هوایی موضوع تاسو یاد کړل چې په میدان کې خلک دی او له افغانستان څخه وځي، او هر څوک کوشش کوي چې له افغانستان څخه په طریقه باندې ځان وباسي. اوس دا په دې حقیقت باید موږ خلک خبر کړو چې دا خلک د څه دپاره وځي. اصلا
تر ټولو غټ عامل په دې کې دا ده چې خارجي هیوادونو دلته سفارتونو هغو ته اعلان کړی ده چې راسي هر څوک کولای سي بې له پاسپورټه بې له تذکرې بې له کومه سنده راتللی سي خارج ته وتلی سي. دې اعلان په خلکو کې بس یو دغه پیدا کړی ده، هر څوک کوشش کوي چې خارج ته ځان وباسي او د خپل ځان دپاره یو څه پیدا کړي او زندګي برابره کړي. ولې حقیقت داسې نه ده، د دې هیوادونو اصلي مقصد دا ده چې د اسلامي عمارت د څهره بدنامه کړي چې دلته د مجاهدینو په راتګ سره کابل ته ټول خلک په تکلیف دي او د دې ژوند په خطر کې ده او خارج ته ځان باسي. اصلا دغه کیسه ده، نړیوال دا غواړي چې د مجاهدینو څهره بدنامه کړي، خو حقیقت داسې نه ده. تا ته معلومات شته، ما ته معلومات شته چې ډېر کم فیصد خلک به دا فکر کوي چې دلته به د دې ژوند په خطر کې وي. ډېره فیصدي د دې دپاره ده چې خپل امتیاز ترلاسه کړي، د مادي امتیازاتو دپاره کوشش کوي خارج ته ولاړ سي. نو ټولو ته زموږ توصیه دا ده او مشوره هم دا ده چې په خپل افغانستان کې پاتې سي. افغانستان شخصیتونو ته ضرورت لري، دغسې کدرونو ته ضرورت لري، او په دې افغانستان کې نږدې 15 میلیونه خلک ګزاره کوي. دا ټول 15 میلیونه خلک ته ټولو ته الله تعالی رزق ورکوي. په اطرافو کې کم خلک اوسېږي، هغو ته هم الله تعالی رزق ورکوي. چې دې ټولو ته یو روزي رسېږي، تاسو ته به هم الله تعالی روزي درکوي. د دې کم او ناچیز مادي امتیاز دپاره پر ځان باندې دومره ذلت تېروي، دومره خواري تېروي. دا یوازې په میدان هوایي کې چې څومره بې عزتي کېږي، د ښځو بې عزتي کېږي، د ماشومانو سره کوم وضعیت مخ کېږي. بیا چې کله دوی کوم خارج ته وځي، هلته د دوی سره غم زندګي ده، هلته ډېر په ټیټه سترګه په سپکه سترګه هغوی ته کتل کېږي. نو د یو څو مادي امتیازات ترلاسه کول دپاره باید دومره غټه بې عزتي او بې ننګي پر ځان باندې ونه منو. راسئ په دې افغانستان کې پاته سي، دا ده په کومو ښارو کې چې مجاهدین راغلي دي، هلته یو عادي زندګي ده، امنیت ده، سوکالي ده، هېڅ مشکل نشته. د کابل په ښار کې موږ او تاسو وینو، ګوره په دې کابل په ښار کې دا د تېرې یوې هفتې څخه لا زیات وخت کېږي چې کابل ښار ته مجاهدین راغلي دي. الحمدلله په دې ښار کې امنیت ده، بیروبار زیات ده، مارکیټونه خلاص دي، تجارتونه خلاص دي، هر څوک خپل کاروبار ته راوتلي دي. په دې کله چې مجاهدین ښار ته ننوتلي دي، موږ تاسو یوه داسې حادثه نه ده اورېدلې چې پلانکی ځای یو سړی ووژل سو. تاسو ورسئ شپخانو کې وګورئ، شپخانو بسترونه خالی پاته دي. په دې خاطر باندې چې اوس موږ زخمي نه لرو، موږ مړی نه لرو، جنگ پای ته ورسېدی، همدغسې تجارتونه خلاص دي، یو امنیتي پیښه نشته په ښار کې، غلا نشته، خلک د شپې تر 12 بجو تر 1 بجې پورې دوکانونه خلاص دي، هر چېرته تللی سي. نو ټولو خلکو ته موږ اطمینان ورکوو چې اسلامي عمارت خپلو خلکو ته احترام لري. دلته به یو نوی امید راځي، د نوي امید په تمه باندې به کارونه پیل کېږي، د بیا آبادۍ او د ترقۍ دپاره به کار کوي. دا کسان چې همدا اوس له دې ځای څخه وځي، په دې کې حتما ښه استعدادونه شته، د لوړ شخصیتونه هم شته. هغوی دې هېڅ ویره نه لري، راځي چې په دې خپل وطن کې دې پاتې سي، د دې هېواد دپاره دې کار وکړي، د هېواد د آبادۍ او د ترقۍ دپاره دې کار وکړي، په ګډه دې له موږ سره کار وکړي. ټولو ته اطمینان ورکوو چې که څوک تللي هم بېرته باید راسي، که د رسنیو والا دي، که د نورو برخو همکاران دي، شخصیتونه تللي دي، هغو ته بېرته دعوت ورکوو چې راسئ خپل افغانستان ته. د افغانستان تاسو ته ضرورت لري، موږ د دې وطن د خدمت لپاره راغلي یو. دلته د چوکۍ او د اقتدار او د امتیاز د حاصلولو لپاره نه یو راغلي، د دې خپل مظلوم او درپدره ولس چې په دې تېرو 40 کلونو کې هغه درپدره سوی د او زخمونه برداشت کړي دي، د دغو زخمونو د ټکور دپاره راغلي چې دغه زخمونه بېرته جوړ کړو، افغانستان پر پښو باندې ودرېږي، د اقتصاد له نګاه څخه، له هرې نګاه څخه. نو زه ټولو ښاریانو ته او هغه کسان چې اوس دستي هم په هوایي میدان کې انتظار باسي، را دې سي د دې له ذلت او بې ننګۍ له ژوند څخه دې تیر سي، ښه آزاد او مرفه ژوند دې په افغانستان کې وکړي انشاءالله. و از فردا بانک ها به نظرم باز میشه، چون بسیار یک مشکل اساسی است. از لحاظ اقتصادی مردم در مضیقه هستند و با مشکل روبرو شدن با توجه به بسته بودن بانک ها. بله شک بانکونه سی و در ریجی یا مثلا د اسعار و د تبادله مرکزونه و تړل سی، تبی خبره د زیانونه راځي. خو زما د معلومات له مخې چې تیره ورځ د اقتصادي چارو چارواکو په دې باندې یو عاجله غونډه راغوښتې وه او په دې باندې مجلس کړی ده چې ډیر ژر به انشاءالله هغه څانګې چې خلک ورسره په مشکل کې واقع دي، بانکي څانګې او د اسعار و د تبادلې مرکزونه، دا به انشاءالله ټول خلاص سي او آهسته آهسته به په تدریج سره نورې چارې هم پر مخ باندې یوړل سي. تشکر وسیق صاحب، تشکر از اینکه آمدید. اگر صحبت دیگری دارید بیره من نه استاد سخمی جانم از مرتضی سلام.